دا شعرونه دي چې د شپې 1 بجه د یخني د سم خوند کې نو دغه شعرونه به درته ووایم چې لږ ګرم شي. خپلو لاسونو په خپل مخ باندې وهلی یمه، خپلو لاسونو په خپل مخ باندې وهلی یمه، ته څه خبرې چې زه څومره نړېدلی یمه. ډېر ښه یاره، ډېر ښه. خپلو لاسونو په خپل مخ باندې وهلی یمه، ته څه خبرې، ته څه خبرې چې زه څومره نړېدلی یمه. ډېره ده. او په داسې لارو چې هېڅ څوک په چا د پاره نه ځي، په داسې لارو چې هېڅ څوک په چا د پاره نه ځي، په داسې لارو زه په تا پسې راغلی یم. ډېره لا ډېره ښه یاره، په داسې لارو چې هېڅ څوک په چا د پاره نه ځي، په داسې لارو، په داسې لارو زه په تا پسې راغلی یم. ډېر ښه دی یاره. د محبت اخري حد دی ګینې فکر وکړه، د محبت اخري حد دی ګینې فکر وکړه، تا څومره ستغې ستغې ووي او زه غلی یم. دا بیا ووایه یاره. د محبت اخري حد دی ګینې فکر وکړه، تا څومره ستغې ستغې ووي او زه غلی یم. ته څه خبرې چې زه څومره نړېدلی یم. او 2 شعرونه 3 نور چې د لنډ بحر دي چې خپلو پردي ساتمه، مړو ژوندي ساتمه، په چم کې 10 رقیبان، چم کې 10 سپي ساتمه، په چم کې 10 رقیبان، چم کې 10 سپي ساتمه، او نن سبا ښکلو سره ښه ازادي ساتمه، نن سبا ښکلو سره ښه ازادي ساتمه. اوس تعویضونه کوم، اوس خاپیري ساتمه، او ستا کافر حسن ته لاس په تندي ساتمه، او ستا کافر حسن ته لاس په تندي ساتم. او دا یو رومانس شعر دی چې د ملاقات شپېله تنها صاحب د ملاقات شپېله جیب کې لاچي ساتم، د ملاقات شپېله جیب کې لاچي ساتم، خپلو پردي ساتم، مړو ژوندي ساتم. او توپیل نشه کې ښه یم، سره ننګي ساتم. او بالغ مې په غېږ کې دی. نو دغه یو څو شعرونه د نوي خیال او د نوي فکر چې وهم کله هغه او کله ځان په بالښتونو جانه، وهم کله هغه او کله ځان په بالښتونو، چې نوي نو راکاږه منوکان په بالښتونو، وهم کله هغه او کله ځان په بالښتونو، چې نوي نو راکاږه ما نوکان په بالښتونو. جانانه د تازه بیلتون کمال به درته ښایم، زه ټوله شپه جوړوم تصویران په بالښتونو. جانانه د تازه بیلتون کمال به درته ښایم، زه ټوله شپه جوړوم تصویران په بالښتونو. او تا ښکل کړمه مسکی شمه خمار خمار در ګورم، تا ښکل کړمه مسکی شمه حیران حیران در ګورم، خواره واره پراته دي وي زلفان په بالښتونو. تا ښکل کړمه مسکی شمه حیران حیران در ګورم، خواره واره پراته دي وي زلفان په بالښتونو. او کمال صاحب شعر دی چې خوددار یم او دومره یم چې حد په ما تمام دی. ډېر ښه دی یاره. خوددار یم او دومره یم چې حد په ما تمام دی، زه نه رټم څوک لکه د خان په بالښتونو. خوددار یم او دومره یم چې حد په ما تمام دی، زه نه رټم څوک لکه د خان په بالښتونو. توپیله چې دا څه به وي او څه وجه کیدی شي، توپیله چې دا څه به وي او څه وجه کیدی شي، چې ولې وي مین دومره مولیان په بالښتونو. مننه ډېره.